کولی خبری همیشه زمان پزلونو اثر کوی اهم داست کولی خبرو دا پارا آوره تازه گلونا زما ګرانو ورونو خواندیو مشرانو عیسی مسیح کې زستاسو ټولو ته ډېر ډېر سلام وایم او ډېره مینه لرم تاسو سره. پروګرام تازه ګلونو سره ستاسو ورور ستاسو ملګری انجم حاضر دی. زه امید لرم چې تاسو به هم خیر وافیت سره بوئ. زه امید لرم چې تاسو زما پروګرام په ډېر به په توجه به اروئ او زه امید لارم چې تاسو ته به ډېر ډېر برکتونه هم ملو شوي وي. ستاسو کله هم غواړئ مونږ سره رابطه کوی شئ. پروګرام په آخر کې به مونږ ستاسو ته خپل رابطه نمبر وښایو. زه امید کوم چې تاسو به دا رابطه نمبر نوټ هم کوئ بلکې خپل موبایل کې سیف کوئ. زما ورونو تیر پروګرام کې مونږ د عیسی مسیح لقب په باره کې مې خبره کړې وه. هغه لقب و زه دروازه یم، یعنی آی ایم د ډور. زما ورونو تیر پروګرام کې مونږ د وخت د بچ کولو دپاره ډېره خبره نه وکړی. د پروګرام کې به زه خپل تاسو ته یو لوی ګواهی به هم شیر کوم. امید لرم چې د ګواهی نه به تاسو ډېر برکت حاصل کړئ. مونږ به حمد و ثنا یو گیت به اورو.
دا زما خپل گواہی دا خدای پاک ز سنگے تبدیل کرم او سنگ ز خدای پاک چ عیسی مسیح دروازہ دا ہا میں قبول کو زما اس دا کڑل چ عیسی مسیح خ دروازہ دے ہغا خ شپون دے او مون ہغا گڈیو ما زب خپل گواہی کے اوشائم چ سنگا ما عیسی مسیح قبول کو او نجات میں حاصل کو رزئی چ دنا ول چ مون پا دروازہ بندے خبرو کو دا انجیل شریف نا دا خدای کلام نا تلاوت آرو زمونگا نن تلاوت دے یوحنا رسول انجیل لسم باب یو آیات نا لسم آیات پورا یو زل بیاو آروی یوحنا رسول انجیل لسم باب یو آیات نا تر لسم آیات پورا راشی وابرو دا یوحنا لسم باب زتا ستا رشتیا رشتیا وایم چې کوم سړی چې د ګډو شپول ته په دروازې نه ورننوځي بلکې په بله لار ور اوړي هغه بغیر د غل یا ډاکونه بل څه نشي کېدی. کوم سړی چې په دروازه ورننوځي هغه د ګډو شپونکی دی. څوکیدار هغه ته اجازت ورکوي او ګډې د هغه آواز اوري او هغه خپلې ګډې په نوم بولي او بهر یې راوباسي. کله چې هغه ټولې را بهر کړي نو هغه وړاندې ځي او ګډې ورپسې ځکه چې هغوی د هغه آواز پیژني. هغوی په ناشنا سړي پسې هېچرې نه ځي. هغوی به د هغه نه وتښتي ځکه چې هغوی د پردي سړي آواز نه پیژني. زما ورونو زما ملګرو عیسی مسیح فرمایي چې زه د ګډو دروازه یم. که دروازه چیرې کمزور وي بیا کار نه کیږي. هر یو کور دروازه حفاظت کوي دروازه مضبوط ای. که چیرې دروازه کمزور ای هغه ماته شي بیا غل راځي ډاکوان راځي. زما ورونو عیسی مسیح فرمایي چې زه دروازه یم چې څوک زمانه داخل شي نو هغه به همیشه ژوند حاصل کوي. هغه بیا به بار اسانه سره ځي او ننه به اسانه سره راځي. زما ورونو غل صرف د سامان دپاره نه راځي بلکې دې دپاره هم راځي چې هغه مونږ مړ کړي. زما ورونو عیسی مسیح فرمایي چې زه دې دپاره راغلم چې تاسو همیشه ژوند ډېر ډېر حاصل کوي. زما ورونو کله چې مونږ عیسی مسیح قبول کړو په هغه باندې ایمان راوړو نو هغه مونږ محافظ جوړ شي بیا هغه زمونږ ته همیشه ژوند راکوي. زما ورونو اوس زه تاسو ته خپل ژوند یوه کہانۍ بیان کوم چې زه څنګه عیسی مسیح دروازه میں قبول کرا پغ بندے میں سنگا ایمان راوڑو ہو آغا کلام بندے میں سنگا عمل وک. عیسی مسیح ما تا ہر سر راکڑل حق ما تا ابدی سکون راکو مینا راکڑا محبت یہ راکو او خپل کلام بندے عمل کا ولو توفیق یہ راکو. ز یو شمالی علاقے سرا میں تعلق دے زما خپل جون ډیر خراب و. ز یو ډیر لو پر سڑا وم یو شرابی وم اور زما کارونا ٹھیک نو. ز د خدای نه ډیر ډیر لرے وم بیا 2000 کے زما توبہ وکڑا او پا خدای پاک بندے میں ایمان راوڑ بیا خدای پاک زما تا ډیر برکتونا راکڑل. چکلا ما خدای پاک قبول کو عیسی مسیح بندے میں ایمان راوڑ ہا میں خپل دروازہ ومنلا خپل میں شپون ومنلو او خپل نجات دہندہ میں قبول کو نو خدای پاک پا ما جوان کے ډیر کارونا وکڑل بیا ما تا خدای پاک یو نیکا خزا راکڑا درے لونے راکڑل دوا زمانی راکڑل او نن زد خدای پاک انجیل خدمت کوم او زما خدمت ډیر ډیر
کو کې زه خدمت کوم او خدای پاک یو خادم جوړ کړم او خدای پاک نن زما ته هر قسم برکت را کړې دی خدای پاک شکر ادا کوم چې زه تبدیل شوم یم زه بدل شوم او زه دعا کوم چې تاسو هم خدای پاک قبول کړئ هغه دروازه قبول کړئ حقیقی دروازه عیسی مسیح دی چې کله تاسو هم ما غوندې هغه قبول کړئ بیا خدای پاک زموږ خاندانانو نه بیماری ورکه کی خدای پاک به هر قسم برکت را کی خدای پاک به موږ رزق باندې به برکت واچي خدای پاک ډیر رحیم دی خدای پاک ډیر کریم دی هغه چې قبول کو نو خدای پاک بیا زموږ سره یو خپل رشتہ قائم کی زوی او د پلا رشتہ قائم کی خدای پاک ډیر عظیم خدای دی هغه دروازه قبول کړي هغه خپل نجات دهنده قبول کړي خدای پاک موږ سره مینا کړي خدای پاک دا نه غواړي چې موږ په ګناه کې ژوند تیر کو خدای پاک دا غواړي چې موږ توبه وکړو موږ په حق کلام باندې عمل وکړو هغه دروازه ومنو او چې کله موږ عیسی مسیح دروازه ومنو نو هغه موږ ته بیا پورا پورا ژوند راکوي د همیشه ژوند راکوي زما ورونو زه خپل تبدیل شوی نه یم خو ما په دروازې باندې مې چې کله خپل سترګې ولګولې هغه دروازې زه بدل کړم هغه دروازې زما ژوند کې یو تبدیلی راوړله ای خدای پاکه زه ستا شکر کوم تاسو هم ما سره دا ویلی شئ زه که نن یم د خدای په قدرت باندې یم څوک هم خپل ځان نشي بدلولی خو چې کله موږ دروازه عیسی مسیح ګورو نو هغه زموږ ژوند کې تبدیلی راولي زه خپل نه یم تبدیل شوی خو عیسی مسیح په قدرت باندې زه تبدیل شوی یم او نن زه مختلف شارو کې کلو شه کیسو کې زم او د خدای انجیل منادی کوم زما تبدیلی دا گواهی به امید لرم چې تاسو به ډیر خوخه شوی او نن پروگرام ډیر مختلف و او زه امید لرم چې تاسو به نن زموږ پروگرام ډیر خوښ شوی زه امید لرم چې تاسو به موږ سره رابطه کوئ راځئ چې اوس ټول د خدای پاک نه دعا وغواړو او زه غواړم چې تاسو زموږ سره په د دوا کې شامل شئ تاسو که هر قسم درخواست وي که تاسو بیمار وئ که کوم ځای مې خوږېږي هغه ځای باندې لاس کېدئ او زه ایمان لرم چې کله زه ستاسو دپاره د عیسی مسیح په نوم کې دعا غواړم نو تاسو به شفا حاصل کوئ اوس سترګې بند کئ خپل لاسونه آسمان ته باندې کئ چې دعا وکړو ای خدای پاکه زه ستا شکر کوم چې زه دا پروګرام کوم ای خدای پاکه نن دا پروګرام کې چې څومره خلک دا پروګرام واروي ای خدای پاکه زه هغو ټولو لاسونه تا لاس کې ورکوم ځکه چې زموږ لاس په تا لاس کې وي نو موږ به هر ضرورتونه پوره کېږي ای خدای پاکه چې څوره پروګرام واروي د دوی کمزور لوڼه او زامن دي د عیسی مسیح په نوم کې دوی ته شفا ورکا ای خدای پاکه چا په پښتورکي کې کاڼي وي هغه کاڼي د عیسی مسیح په نوم کې ورک شي که څوک د شوګر مریض وي د عیسی مسیح په نام کې دې شفا حاصل کړي ای خدای پاکه که څوک بلډ پریشر او د کینسر مریض دی خدای پاکه ته شفا ورکا ای خدای پاکه ته شفا ورکولو ول خدای دنیا دا سه بیماری نه دا چستا یرا نه منی هر بیماری دستا یرا منی ستا حکم منی او تا په نوم باندې د وجود نه ورکا شي عیسی مسیح په نوم کې دا ټوله بیماری ورکه شي ای خدای پاکه هر قسم جادو د عیسی مسیح په نوم کې ورک شي هر قسم تعویز د عیسی مسیح په نوم کې ورک شي او ستا خلق د آزاد شي ای خدای پاکه څوک څوک چې نن موږ سره په دعا کې شامل دي او هغه درخواست دي خدای پاکه ته د دوی درخواستونه قبول کا ځکه چې ته درخواستونه قبول کوې ای خدای پاکه هر بیماری د عیسی مسیح په نوم کې ورکه شي ای خدای پاکه د ستا خلکو هر ضرورت د عیسی مسیح په نوم کې پورا شي چې ستا خالق ستا باندې ایمان راوړي او ستا قبول کړي ای خدای پاکه زه ایمان لرم چې ته ژوندی خدای یې ای خدای پاکه ته زموږ دعاونه اروې او هغه جواب ورکوې ای خدای پاکه زه ایمان لرم چې نن مې چې څومره خلکو دپاره دعا کړې دی خدای پاکه ته دوی ته نن شفا ورکا چې دوی شفا حاصل کړي او ستا شکر ادا کړي د هر څه د عیسی مسیح په نوم باندې غواړم آمین آمین زما ورونو که تاسو څه سوال وي نو تاسو په دغه نمبر باندې موږ ته واتس اپ کوای شئ ایس ایم ایس کوای شئ زموږ رابطه نمبر دی 0305-337-310 نمبر یو ځل بیا واروئ 0305-337-310
خپل ډیر خیال ساتئ کا خدای پاک ژوند راکو بیا به ضرور پروگرام تازه ګلونه سره به یو ځل بیا ملاقات کوو د خدای پمان.